برخه ستاسو ماشوم د تغیراتو په دې وخت کې. په دې کې مونږ به په دې باندې خبرې کوو چې مور او پلار څنګه کولی شي چې په داسې وختونو کې خپل ماشوم سره کومک وکړي چې هغوی خوشحاله، صحتمنده او محفوظه پاتې شي د دې غټو تغیراتو په وخت کې. په داسې وختونو کې مور او پلار څه کولی شي؟ تاسو کولی شئ چې خپل ماشومانو سره کلاو خبرې وکړئ د دې په هکله چې راتلونکي تغیرات به راځي. خپل ماشومان خبر کړئ، هغوی سره خبرې وکړئ او هغوی ته ووایئ چې هغوی باید څه سیزونه په نظر کې وساتي او څه آینده دپاره څه د هغوی په نظر کې وي. ماشومان همدغسې نوي نوي سیزونه او نوي نوي حالات نه خوښوي، نو دې دپاره که هغوی سره تاسو دغه ټولې خبرې اترې وکړئ نو د دې تغیراتو دپاره ماشوم کولی شي چې په آینده کې آماده وي. کله هم چې تاسو د خپل ماشومانو کې د هغوی په طبیعت کې، د هغوی په اشتها کې، د هغوی په سلوکو کې، د هغوی په خوب کې کوم تغیر ووینئ، نو تاسو کولی شئ چې د خپلو ماشومانو نه دغسې پوښتنې وکړئ چې بچې څنګه یې، زه څه کولی شم چې تا سره کومک وکړم او څه داسې کار کولی شم چې هغې سره ته د احساس د ښه والی وکړې. دا ډېره مهمه خبره ده چې تاسو کله چې د بچو سره خبرې اترې کوئ نو په هغه وخت کې ډېر په ایماندارۍ سره ټولې خبرې ورسره وکړئ او دغه خبرو په وخت کې کله هم چې ورته ځواب ورکوئ نو باید هغه ځواب په مثبت ډول ورته ورکړئ. خپل ماشومانو ته په دې باندې ډاډګیرنه ورکوئ چې تاسو د هغوی خبره اورئ او څه چې هغه وایي هغه تاسو ورته تکرار کوئ. لکه مثال په ډول تاسو ورته ویلی شئ چې بچې، څه پوهېږم چې ته په دې باندې خفه یې چې ته نوې مکتب ته روانې، خو ته ماته دا ووایه چې زه درسره څنګه کومک کولی شم چې ته احساس د ښه والی وکړې او ته په آرام شي. خپل بچي په دې باندې تشویق کوئ چې تاسو سره خبرې وکړي، د خپلو ملګرو سره خبرې وکړي او په فامیل کې په ګډه سره تاسو سره وخت تیر کړي. کله هم چې هغوی سره یئ مثبت رویه ښکاره کوئ او خبره اورئ او د هغوی خبرې باندې ځان پویوئ. زمونږ د خبرو دغه برخه په نامه د دې ده چې د نوي کارونو، روزمره کارونو ټاکل. دا ډېره مهمه خبره ده چې ماشومان په دې باندې پوه وي چې هغه محفوظه دي او چا سره تړلي شوي دي یا چا پورې مربوط دي. تاسو کولی شئ چې ماشومانو سره کومک وکړئ چې هغوی د دې نوي تغیراتو سره خپل ځان برابر کړي. د دې د کولو دپاره مونږ کولی شو چې ماشومانو دپاره مونږ د روزمره کولو دپاره داسې کارونه وټاکو چې هغه په دوامداره ډول باندې هماغسې وکړلی شي او هره ورځ په هماغه وخت باندې وکړلی شي. لکه مثال په ډول ماشومان په خپل عادي وخت باندې پاسېږي او د سحر کارونه هماغسې هره ورځ یو شانتې هماغسې کارونه وکړلی شي. زده کړه عادي ډول سره او د زده کړې ټول فعالیتونه عادي ډول سره وکړلی شي او مکتب ته هره ورځ باید لاړ شي. د وزه کېدو په وخت کې باید چې خپل غاښونه برس کړي او ورسره بیا مور او یا پلار ورته کیسه وکړي د وزه کېدو نه مخکې. کله کله دغه عادي فعالیتونه او یا یو شانتې فعالیتونه د لویانو دپاره خسته کن وي، مګر ماشومانو سره دغه کومک کوي چې دغه عادي کارونه، روزمره کارونه چې وکړي نو دې سره د ماشومانو په ذهن باندې چې کوم بوج وي هغه ورسره کمیږي او د دې سره د ماشومانو د زده کړې او دغه تغیراتو سره د دې مشکلاتو سره د مخنیوي د هغوی قوت چې کومه ده، قابلیت چې کوم دی هغه ورسره وده کوي. ډېره مننه ستاسو د اورېدلو نه. دغه د خپلو ملګرو او د خپل فامیل سره شریک کړئ. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of the Wheaton Franciscan Sisters Fund.